درناکه واقعه مخې ته راغلې ده چې د ملکن کې د اوو خویندو دوه وروڼه ډېر بېدردۍ سره قتل شوي دي. دوستانو دغه دوه وروڼو ګناه سوه، د دوه وروڼه یتیمانان هم وو، یعنې مور یې مړه وه، خو بیا هم چا ډېر بېدردۍ سره قتل کړل، د دوی یتیمتوب ته چا ونه کتل. دوستانو د دوی ګناه سوه چې دوی یې دومره بېدردۍ سره قتل کول. چېرې تاسو د دې پوره معلومات باره کې ځان خبرول غواړئ، که اوسه پورې چا زموږ د چینل مخه نه وي سبسکرایب کړی، خو موږ زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ، تر نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. دوستانو دا واقعه په ملکن مدکني کې رامخې ته شوې ده چې یو دوه وروڼه چا ډېر بېدردۍ سره قتل کړي دي، چې د یو نوم مبشرو او د یو نوم الشیدو، خو چا ډېر بېدردۍ سره قتل کړي دي. د نن نه یو کال مخکې د دوی مور مړه شوې وه، یعنې دوی یتیمان شوي وو. پلار یې دویم واده کړی و، د دې دپاره یې کړی و چې زما ښځه زما بچي وساتي. خو دوستانو دغه بچي چې کوم دوی ساتل هغه والا چا ډېر بېدردۍ سره قتل کړل. د دوی د ګټې وټې نور څوک هم نه وو. دغه دوه زامن وو، یو د 14 کالو او بل د 15 کالو. دغه دوه زامنو به خپله حقه حلاله مزدوري کوله او خپل مور او پلار او اووه خویندې به یې ساتلې. دوستانو چا د دوی مزدورۍ ته ونه کتل، د دوی په کور باندې یعنې په سخل ټیم کې راوغوښتل، د پښمني په ټیم کې، او دا دواړه یې والا ډېر بېدردۍ سره قتل کړل. ویلی کېږي چې په یو باندې 15 ډزې ویشتې دي او بل هم 15 ډز ویشتې دي. خو دوستانو د دې اوسه پورې چا څه تپوس نه دی کړی. د نن له 8 میاشتې مخکې دا حادثه رامخې ته شوې ده، خو نن له 3 ورځې مخکې د دې حادثې قاتلان ګرفتار شوي وو. د هغوی ضمانت واپس منظور شوی دی او هغوی خلاص شوي دي. دوستانو اوسه پورې چا ته هم انصاف نه دی میلاو شوی. همدغرنګې دوی ته د انصاف مطالبه غوښتله، انصاف ورته لږ لږ میلاو شوی و چې په هغه انصاف کې واپس اوبه وغوښتې، واپس به انصافي ورسره وشوله. دوستانو د دې دوو ماشومانو ګناه سوه، نه یې سپینه ګناه وه نه یې توره ګناه وه. دې ماشومانو اوسه پورې نه د چا ملاس ته غوا پاسولې وه او نه چا د پټي نه یا ګیا یا بل سره وړي وو، خو بیا هم چا ډېر بېدردۍ سره قتل کړل. ویلی کېږي چې د ملکن بدماشانو دغه دوه ماشومان ډېر بېدردۍ سره قتل کړي دي او بیا یې په پولیسو باندې پیسې ښودلې دي او بیا یې ځان ضمانت منظور کړی دی. دوستانو دوی ته به انصاف مطالبه کوو او انصاف ورته انشاءالله میلاویږي. هغه دوه ماشومان لري الله تعالی جنت الفردوس ورکړي، دې مور او پلار لري الله تعالی صبر جمیل ورکړي. اوسه پورې زموږ دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي، زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ، تر نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. د دې سره اجازه غواړو د لوی الله په امان. والسلام.